De nen de majlis shuraka aur de majlis sadr sadr mehfil muhtaram sham sanzazi sahab de taqreeb ba qaida aghaz tilawat e kalam pak sara kawal gwaadam za kari sahab to daawat rukum de tilawat e kalam pak A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم جزاك الله عزيزانو منندا شمولیتی پروگرام شمولیتی ناست جبار بٹی پر کور باندی موږ د کوردو دوستانو شکریا ادا کوو چې دوی د شمس همزازۍ پر قیادت باندې اعتماد وکړي او پیپلز پارټي ته رالو له موږ سره یې ملګرتیا اختیار کړه. نو هیله لرم او له خدایه ته دا دعا کوم چې دا ستاسې راتګ په موږ پسې بختور شي او پیپلز پارټي ستاسې د عوام دپاره بختوره شي. عزیزانو، مختلفو سیاسي پارټیانې یو سیاسي ماحول جوړ شوی، د هر چا دروازې به ورټکوي، لیکن موږ د پیپلز پارټۍ خلک په دا وجه زړور ګرځو چې نن هم په دا لورلایي ښار کې 18,000 خاندانه د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام پر نامه باندې د بېنظیرې پیسې اخلي. کوم ټیم چې دا د بېنظیرې کارټ تقسیمېدی بلا تفریق د چا په دروازه سې ورټکول کې د دا حال یې نه دی ځین کړی. ستا تعلق له کوم مذهب زه دی، ستا تعلق له کوم رنګ او نسل څخه دی، ستا تعلق له کومې سیاسي پارټۍ څخه دی. دا کارت تقسیم سوی په دا ملک کې دا خدمت شروع سوی او نن بېنظیر بټو نسته لمر ستاسو په مابین کې په دې ملک کې نسته. په شهادت ځان ورسولې د دغه عوام په خاطر سی आवाज پرته کې د عوام د پاره روټي کپڑا مکان غټ لیډران ول دا غو سوچ غټ وی هغه دا ورزل دلې سی په دا ملک کې فاینانشلی کرایسیس دونه زیاتې دلې سی چې سبب دا عزتدار خلک د ځان په وبو مریانی، سبب دا عزتدار خلک د بچانو په تعلیم د کور په وړو د کور په غړوی به ریانی. تاسې به لیدلی چې آمدن زموږ د خلکو کم دی لیکن مهنګایي زیاته ده چې هر څونه سفید پوشه سړی دی هغه پر خپل ځای پریشانه دی. ما او تا په دا وجه پریشانه یو چې مرکز چې ما او تا ته کم وسایل راکړي دي، منیسټر به دا وسایل زما او ستا تر کوره پورې راوړل لیکن ها وسایل تر ما او تا نه دي رارسېدلي. ها وسایل پر لرې باندې سر خلاص ول. موږ تاسې چې که د مذهب پر نامه باندې خلک لژل دي اسمبلیانو ته، موږ ته خپل حق نه دی رارسېدلی. که موږ د قومیت پر نامه باندې ووټ استعمال کړی دی، موږ ته خپل حق نه دی رارسېدلی. بیا خلک سره راټول سو چې راسئ یو تھرډ پارټۍ موږ راولو پارلیمنټ ته ولژو، یو دارنګه سړی قبایلي سړی ولژو، کېدی سي هغه زموږ حقوق راوړي. لیکن 15 کاله عزیزانو ترس ول صرف موږ په دې خبرېدلو چې نن زموږ منیسټر صاحب په پلاني ښار کې دونه پمپونه واخیستل. نن منیسټر صاحب دوبۍ ته تللی دی د موبایلو پر ایجنسۍ باندې له چا سره دعوا ده. نن منیسټر صاحب ډېر غازی خان ته تللی دی، دونې بنګلې واخیستې. په دا سپیرو ګلیانو کې په دا سپیرو کورو کې بیا موږ هغه خلک نه ولیدل کومو خلکو ته چې موږ خپل قیمتي ووټ ورکړی وي. ځکه وجه دا ده چې دا وارۍ مکمله پیپلز پارټۍ او د دې ښار خلک را روان دي د شمس همزازۍ په قیادت کې پر یو ځای کېږي. یو هیله ده، یو توقع ده چې پارون کچېرې موږ ته ترقي نه ده میلاو سوږي، خپل وسایل نه دي میلاو سوي،
کیدای سي د شم سمزازي په قيادت کې مرشد دا وسایل را ملاو سي ولي دا پړلي کا سړی دي مخ کې چرمن شپ په شار کې کړی دي و هر سړی ته پایده او رسول کې ده د 2 روپۍ کرپشن تر نه پوری په دک شنه دي ثابت سوی دا عوام له دزه توقع ده چې دا سړی پر ادرا باندې مازیری دا سړی پر سیول هسپتال کې پر بیمارانو باندې مازیری دا سړی بلډ بینک خلاص کړی دي 15 کال وسول دي د علاقې بلا تفریق خدمت کوي کیدای سي دا سړی موږ تاسو د خپل معاشره دا د لورلای کښنی سوسایټي مشتراسمه کی عزیزانو پر اول نمبر لورلای د پر دویم نمبر خوزدار دی خوزدار ته ورسی دا خوزدار دی جوړ کړی دی لکه جنت ولی خلکو وسایل پر هغه شار لګولی دی زما اوستا شار سي دی هغه ورس پر ورس په کندر کې بدلش ما تا غیر پړه لیکه سړی وای سملی ته لژلی ولی هغه سړی موږ ته حقوق نه دی راوړي نو دا وار لتاست دا خواست دی چې ووټ د دغه سړی په حق کې استعمال کړي موږ پر امید یو ان شاء الله چې ځوان سړی دی تعلیم یافته سړی دی دای په دغه علاقې حقوق موږ ته راوړي عزیزانو موږ بیخي ډیر احتجاجونه د هسپتال تر مخ وکړل موږ بیخي ډیر احتجاجونه د نادرا حافظ تر مخ وکړل لیکن موږ ته له مرکزه زه صرف یو جواب رالی هغه ول ستاسي وزیر چې کوم په اسمبلی کې ناست دی تی له حق زه ګیله وکړئ تی چې کوم سړی موږ ته رالژلی دی 15 کاله وسول دا سړی په اسمبلی کې یوه ورځ هم تقریر نه دی کړی چې لازما د ښار دغه مسله ده لازما د ښار دغه مسله ده د وخت هم کمی ده زه د نن پر موږ ډیر ګران جبار صاحب ته دعوت ورکوم چې دی هم په مختصر الفاظ کې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي محترم جبار صاحب نأخذ ونصلي على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شمس امتازي صاحب أو پیپلز پارٹی کوم سینئر ملګری سراغل دی مرد ته ویلکم وای مرد بابا والا یونٹ شمولیتی پروگرام دی او دې کلمر سره ملګری چې شمولیت کوي لم سم کتنا ہے اس کا کتنے بدل دی 32 دو دس کسان دي چې موږ په دا یونټ کې شمولیت کړی دي موږ یونټ جوړم ستا خالی اوس دا ور د سنیو کسان شمولیت موږ سره کړی دي موږ ان شاء الله دا توکو لرو چې موږ روان وار دغه شهر نور مزید بڑاو کوو موږ یو بل ټارګټ هم ان شاء الله په خپل مال کې موږ د خواتین د پاره یو یونټ خلاصو ان شاء الله نو امید لرو چې ان شاء الله موږ دا کم سمور ملګری له موږ سره شمولیت کړی دا به نور کسانم دلته پیدا کوي په دا واټ کې یا په شاوخوا علاقې کې به کار کوي او د پیپلز پارټي پاک به ان شاء الله خپل استعمالو موږ د ولی خان او د جبار بټي بیخي ډیره شکریا ادا کوو چې د دوی زوړ یونټ وی په هغه کې نوي کسان د شمولیت امر کړی دي او دوستانو مزید به کوشش کوو چې موږ په خپلو حلقو کې نوي خلک پیدا کړو زنانه یونټان یو له موږ سره په 6 نمبر واټ کې ډیر شایسته یونټ شته دغه رنګه په بخمه مالا او په هزاره مالا کې دوه یونټان مزید خلاصېږي د څلورم یونټ دی زیرې پر موږ باندې ولی بای وکړلی عزیزانو پیپلز پارټي واحد پارټي ده چې د سړیانو شانه بشانه و شوزو ته مکمل حقوق ورکړي دي اول وزیر اعظم شزه د پیپلز پارټي ولا چې پر دې ملک باندې رااله محترمه بنظیر بټو او کچيري تاسو پارلیمنت ته ورسي چې څونه حقوق دا پارټي و نیرانو ته ورکړي دي دغه نه و شوز ته ورکړي دي او اوس د بلې وینا د پاره زه زکریا کې اسراني صاحب ته دعوت ورکوم چې د خپلو خیالاتو اظهار وکړي دا پاکستان پیپلز پارټي یو پاکستان داسې واحد پارټي ده چې په دې کې هر قوم موجود دی سرکی هزارا بلوچ کوم چې دا کوم قومونه دي هغه ته دا پارټي همیشه حقوق ورکړي دي او په دا باندې ان شاء الله چې دا کسان موږ ته شامل شوي دي دوی به ان شاء الله نه مایوس کوو دوی به موږ سره راسره وي موږ به دوی سره
یو خالی و خبره کوم پیپلز پارټی کی ورکر او لیدرشپ کی بالکل فرق نشته بالکل برابرې ده یو خشنه واقع بیانو مګه با کو چیرته سبق کی کری ګراوند لاری ډیر مشهور ګراوند دی پیپلز پارټی په حوالہ باندې په دزیر صاحب خپل وادم په ګراوند کې وکړ زرداری صاحب سره نو کری ګراوند لاری کې د پیپلز پارټی جلسه ولا شی چې په کار لري بوټو په قیادت کې بوټو ساتھ وي نو په سټیج باندې کرسان لګی درو خلک ناس ول لاس دورس کرسان په سټیج باندې هغه ټیم چې کم لیډران ول داغه په نومان مات داغه چې هغه ننم ژوند دي یو مولا بخچانډیو صاحب وي یو کایملی شاه صاحب وي داغه دوم پاجل ساکي ول نو په سټیج باندې دورس کرسان ول مرتضا بوټو د کارکونان سره ناس وي پرته سوی لاړ په سټیج باندې کرسي کې کښینسته بوټو صاحب هغه ټیم نه وي راغلی بوټو صاحب سټیج تر وخت سي تقریر کوي سي ول د مرتضا په سټیج کې ناس په کرسي کې نو بوټو صاحب مرتضا ورته سکه سندی کې ورته ورته سکه او د تاسو نه شم بابا ته به تقریر کوي زه هغه نه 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 بابا پلار په کور کې دلته ته جالای ورکرې پټي غ ور سال ته ورکران سره کښې پاکستان پیپلز پارټي دا پاکستان پیپلز پارټي چې کم مقام کم او دغه لیډر ته ورکی هغه مقام ورکر ته کوي دا موږ ورکران نه چې سبا دا چیرمن صاحب حال کولای چې موږ پارټي دا اختیار ورکړي چې چیرمن صاحب تاسو وکړ نن تاسو مرګري ورسره ان شاء الله سبا تاسو دا چیرمن صاحب په بازار کې دروښی چیرمن صاحب موږ تاسو ووټ درکړل موږ تاسو مرګرتیا وکړه تاسو وکړ نو موږ هغه پارټۍ ده ان شاء الله موږ به تاسو نیمه یو سکو اخري کې زه خالي او دوی نارې کوم هغه جواب ما ته راکوي هغه بعد به چیرمن صاحب وینا درکړي اگلی باری اگلی باری زرداری نارے بھٹو جی بھٹو بلی وینا د پاره زه حاجی غلام احمد ناصر صاحب ته دعوت ورکوم دی د خپلو خیالاتو اظهار دی بسم الله الرحمن الرحیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه عزیزان او قریبانو د تاسو ډیره شکریا ادا کوم چې تاسو دې موږ په شان صاحب باندې تاسو اعتماد وکړو او دغه پارټۍ ته رالاستو تاسو کور آباد څه خدای مو آباد او شاد لره او له هغه بعد لو خبره خدا ده چې موږ پاکستان ته د وو ټک چاو داس په کار لري بوټو هر سړی دې بل مزورو د ملک صاحب په خلو یا د سردار صاحب په خلو نن هر سړی دې خپل ځان زموږ که دای وټ کافر ته ورکړي که دای مسلمان ته ورکړي دای خپل وټ استعمال ولري بیا به درته مساوات چاوه دا بوټو سټوډنټ کارډ چاوه دا بوټو دا اټمي پاکستان ته چا راو دا تره خبر څه په دغه موږ داسې کوو دا سړی موږ راوستی دی تاسې کوی کوی به خدای به کوي موږ به کوو ټول به همت کوو دا سړی موږ کامیاب وو که خدای کوو نن سبا پارلیمنت کې تاسو ته خپل معلومه ده اسف زرداری اته کال په یو میزبان اته کال قید یې کو یوسف رضا ګیلانی شپږ کال په یو میزبان کال قید یې نواز شریف یو کال قید کو هغه د برتانیې کې ناست ورته ګوري برتانیې کې ناست په ګوړه سو لاړی وتښتېدو د عدلیې اشتهاري سو هغه د ناست پیپلز پارټي مضبوط خلک دي نزیاتي خلک دي مړه بشي له خپل ځای نه وشو د موږ زبکار علی بوټو شهید ګڼه شو مرتو زا بوټو شهید شانواز بوټو ته زار ور د نزیر صاحب شهید شو موږ خپل خپل پارټي نو وښو نه شرم نه د عمران پارټي ته ور عمران پارټي دوه چا پیړې وو بل ورځ بیا راوښت عمران یو شهید دوه سو کسه لیکن په تخ ملک باندې سیلاب راغی لسره باندې ولستر به خطر پر فرچا سیلاب راغی د چا کورونه ونه د چا سړی یو د چا مالونه یو د چا چای زړه دغ سړی د منستر جو پښتنا کوم تا چا ته ودرې دي ته د چا په سر دی لاس ورتیر کو ته دی یو غریب سر دی لاس ورتیر کی خپل پیسې دی ورته ونه لوي ته ونه وړو دی ورته ګاډیان براتلې خالي کولې به دکاندارانو به خرڅولې
شپته زره که سپتا گوايات لاغر آباد د ما په ناصر آباد کې د ما په کلی کې درې کسان مړ شو اوبو یوړ پاټه کې تاسو به ټول خبرې تاسو به ټول خبرې اوبو یوړې ونیو میاشت پسې ګرځېدو نو رای ټوله غمزده وو لیکن دا الیکشن وګاټو ډسټرکټ چیرمین شو دنونې وال چا ورته وایي مه کوه دا دور خبر نه ده مړي خوارو هر وخت دا د ده انسانیت ته اندازه وکړه درې کسان مړ شو زموږ ټول ناصر آباد غمجن یوه نیمې میاشت موږ په دریابو کې ګرځېدلو بیړۍ مې خلاصې کړې وې د ده جهانګیر یو سکرټري ده هغه دغه بیان هغه دغه بیان وایي چې څه وشو چې مړ شو تا خو راځي وایي تا ډنونه ضروري وو ته په خپل دا انسانیت ته وشو ګوره ګوره زه ځانو دا یاد ورته انسانیت په خپل ځان کې پیدا کړه انسانیت دا ده چې د بل انسان خیال کوو د بل انسان عزت کوو که تا د بل انسان عزت وکړو تا عزت په خدای کوي انسانیت ځان کې پیدا کړئ دغه مهرباني وکړئ زه د دا خلکو شکریا ادا کوم او زه د دغه شمس همزازۍ موږ ته یو خدای پاک یو ګل راکړو ګل د موږ پیپلز پارټي په لور راک ختم شو د ما څلور دېرش کاله سند راسره پروت ده څلور دېرش کاله ما شمس ښکاره کړی څلور دېرش ما په دغه پارټي کې زه د لور راک ډسټرک صدر پاتې شوی لیکن موږ ته یو چند کسان راغلي درې څلور پنځه کسان څوک بسم الله و بسم الله کاکا د ګلستان ښه پیپرس پارٹی تراو علی اقتدار دا نور نمر نه سر په اخلاص علی اقتدار له موږ یو صرف مبات شو زه یو داس باندې کوم حق سره ته ووټ ورکوي سبا ته لاس نه ولاشي سبا ور سره شروع نه ووټ شاکا تو سردار نه ما پوښت کړه خو ما منیسټر کړه ما وزیر کړه خپل مبات ته ګوري خپل مبات دا سره ده پنځه کاله د ډیسټریکټ چیرمن پاتې یو ارتي په څوک په ثابت یو پلاټ څوک په ثابت څوک دې په ثابت کې دا ټول خلک نیول کېږي دی ونې نه نیول کېږي ولې نه نیول کېږي چې څه کار یې کړی د خدای دې پاره کړی دی د غریبانو کار یې کړی دا وري او نن به موږ تاسې زه دا سوال کوم ټولو ته ځان دا څه شمولیت کړی دی دغه د خدای آباد او شاد لري دغه د مهرباني وکړي نور زور دی ولګي که دوه دېرش دوی شامل دي سل د نور سره شامل دي چې موږ قوت پیدا او نن سبا په لور لای کې زه دا درته وایم چې ان شاء الله الله حکم سره زدا وانس په دوه اتیا اکثریت په مشکمه به ژوند خلک په دوه اتیا اکثریت په کامه دی یا الله په کوم سره زه واه په واده در سره وایم ان شاء الله په نصر آباد کې تاسو لري نوم نو ان شاء الله که خدای کول که خدای کول کني ما یې نو درېم به خامه خاطر راځي او دا تعصب نه ځان ایسته دا مکو چې دا جټ دا نصر دا ترين دا کاکر دا پلان یا یو ورځ چیرې نه مفاد لید و تا غسل ته ورکو کومیت پریږدی دا شان پریږدی دا یو شای په څه قسم ده کړه اخ شای دې جایز کړو نه کراچی ته ته دې مختار په څه کړه نه لري نو دا اخ شای غیر څه کړه ونه دا څه کړه زه ورو دې په پروډکټ سپورې دا در کې تاسو څه کړه په څه دي نو څه کړه دا ورو په دا ورو چې څه څه کېږي په دا اخ شای چې څه څه کېږي په دا ماما چې څه څه کېږي په دا بل څه څه کېږي زه دې صرف خپل ګیر ډډه کوي دې تا خیال نه ساتي تا بچای دې ستنی په څه نه لري ستنوي دا له دغه ځکه امریکا ته سپور دا له دغه ځکه برتانیې ته سپور کورا او ډالر ولګي خپل بچي علاج کوي غریب ورور در په دره ورته پروت لیکن هغه ته دوه پیسې نه وکړي چې ورور دا تر وخته ورته ډاکټر ته ځم چای ته یې لرو ته څوک مو واسه دا دا درته ورور مې ربانی وکړي د موږ دغه شمس خدای پاک موږ ته یو ګل راکوي چې موږ دا پارټي راځوندې کړه دا بوري کې پارټي را فورس نن یو سلس پروګرامونه د موږ کتاب کلی چې موږ ته پیل دا خپرېشت ان شاء الله او رحمت او دعاوې اکثره خدای په موږ خدای کامیاب وي که تاسو رسات موږ ته راو السلام علیکم ور ودان د موږ تر بده محفل کې په پیپلز پارټي یو ډیر زوړ ملګری ناز دي د وختم کمی ده لیکن زموږ ژغ غواړي چې دای د مختصری وینا د پاره دته لازمی دعوت ورکړو د زموږ د ملګرو به زلو خوشاله سی محمد گل کاکر ساته بلن او کوم سری د خپل خیال دا خو ګرد ناور د خل نه دی ګر سنا تا خل بول لډېره وخت به پولیس پاتې دلته نه په مشک دا استس قربندې د نشای اوټ دی د اوټ د خدای په قسم دی کې دا ور د څه چپ ډیر مازماو چا شمو ډونو وزان ته پر دغ ځای راته ناس دا تاسو تا پر ځای راته ناس
اوټ مو ورکی دا ګرد مالی په اتفاق ورکی موږ په خپلې ورکی دا بچا ورکړی یا بچا نه ورکړی شمس موږ وتا ته چیرمن صاحب حاضر ما ورک شروع کړی دی دوه پروګرام نور درته ایشته په هغه ورځ ما په دفتر کې درته تاریخ خالی تا غواړم نن بیا ورغلی یم رموټ سیکل په داشنه یخ لاړم جوړکاری اس کې د خانانو کې ما سره کشای دی بیا پنځه بیا وټه د خپل کور موږ درته تیار یو ان شاء الله قدر رضا او فز ماو مالی به درنګ نشم اوس د اخري او صدارتي وینا د پاره دعوت ورکوم محترم شمس همزازی صاحب ته د خلکو خیالات مزارو بسم الله الرحمن الرحیم نن په بابو مالا کې د جبار بچی پر کور کم د مالی والا نوې شمولیت وکړي دو درس کسانو تر ټولو له مخه ودی نوی شامل سوي ځوانانو ته مبارکي ورکوو چې خدای دې وکړي چې ستاسو راتګ په موږ پورې بختور سي موږ سره نن راغلي میلمانه دا تاسو مالی والا ته به در وښیو سردار نصیب همزازی ولی شاکر ناصر خیر محمد صاحب ناصر ګلا خان زخپیل عبدالرحمن همزازی ګل محمد همزازی زکریا کیسرانی محمد نور لالا ناصر کرم خان همزازی طاهر مینوال او پدی کې پتی خان کا مندوخیل نور خان ناصر منان کونسلر منان همزازی نور حسین بلوس حجی غلام احمد ناصر محمد یار همزازی نو زنو ډیر خوند یې وکړئ چې بابو مالی موږ ته یو ښه مینه راکړه موږ ته یې د عزت په نظر وکتل موږ ته دعوت راکړئ رالو د مالی مسران مم را وغوښتل دا کوم ځوانان سیمانه کوم کورونه له موږ سره شمولیت وکړي د دغو شکریا ادا کوو د هغه سره سره ګړب یا چپ کوي نو ډیر خوشحاله شو چې تاسو له موږ سره ملګرتیا اعلان وکړئ دا خو سیاست دی په دې میدان کې په دې سیاسي میدان کې هر پارټي خپل کوشش کوي خپل هر محله ته هر کور ته هر قوم ته هر زبان خلکو ته ځان رسي موږ هم په دې لورلای کې کښنې لوی سوي یو په سیاست کې په سیاسي پروسس کې پاتې سوي یو یوه هم تعلیم کوئ له هغه سره سره سیاست هم کوئ او له هغه بعد بیا سې پریکټیکل لایف ته رالو بیا هم سیاست کړی دی زموږ عمرونه دي کم ده دا زړو سیاسي لیډرانو عمرونه ډیر دي هغه د دغه خلکو چې دا کم دلته مسران ناست دي د هغو به وخت ورسره تر کړی موږ خو د کم عمر خلک یو دا سینیر خلک به له موږ سره معنا د روغبړ تر ځایه پورې به خو د حال سره کړی که یو ورځ یو واده په یو دفتر کې سره میلاو شوي وو دا به مو خود کړي مګر هغه رنګه معنا ځوانان بیا چې له موږ سره پاتې شوي دي په کالجو په یونیورسټۍ کې یا په دې ټایم کې د سیاست هغه ځوانانو موږ سره پزو نو د دې کار دپاره هر پارټۍ هرې مالې ته ځان رسي موږ هم سیاست د پښتونخوا کوئ بیا چې د پښتونخوا حکومت رالی په دې کې مو بې انصافۍ هم ولیدې په دې کې مو وروره هغه خلکو چې معنا د خپله کور مجلس راخستی تر خپله تربره پورې دراوئ دغه انصاف هم موږ ولیدی او د دوی چې کمې لویې نارې وې او د دوی کوچنی اوړ د تعصب سوچونه وو دا مو هم ولیدل حریان شو خبره معنا د لر و بر ده او دلته بند په خپله کمبله کې یم دا شیان موږ ډېر حریان کړو ناستو بیا زه چیرمین شوم دا چیرمینی هم زما پنډونه دا بندېدل دوه پنډه ماته میلاو شو ما یو پنډ خپل یونین کونسل ته شمسۍ ورکې دویم پنډ ما د پښتونخوا ضلع کمیټې ته برمې ورکې نو دا دوه پنډه به ما داسې ولسي کارونه په کول چې چیرې معنا یو ضرورت وي هر هغه سره پنډ نه وي هر ممبر د هر یونین ممبر ته به موږ د یونین حقوق ورکوئ
زه خو چیرمن ما ته به یو خاشه راضیتی سو هغه نو دا نور موږ د غرنګ یو کار په کاوه هغه یې سر بند کړ خو خیر هغه چیرمنی کې معنا ما ته پښې را لوېدې له ما سره سازش کېدی زما نوم د خلکو نه و خوښ چې دا یو نوم پیدا کړي یا کار وکړي خو دا سیاست دوی ډېر بې رحمه شی بیا موږ یو توقو اوسې مې کور را روان 2018 جرنل الیکشن دی هغه کې بیا ضلې زما فیصله وکړه بیا ما له پښه را ولوېده خو څه یې کې تاسو ګور په دې و داستان خبر یاست چې ټکټ ما ته نسو میلاو ټکټ بابت لالا ته میلاو سو پر 29 جون 2018 پر 25 جولای اوټ دی پر 30 جون ما میټینګ راوښتی مشورې دپاره چې څه کوو په هغه ورځ بیا موږ فیصله هم وکړه چې موږ اوټ کوو د پارټۍ دا ناروا فیصله نه مو 30 جون او 25 جولای 15 شپې الیکشن ته پاتې وې موږ به په بابو ماله کې هم ووټ غواړو موږ به په لیویز لاین کې هم ووټ غواړو موږ به په هاشم کالونی کې هم ووټ غواړو دوبېګاټ له به هم ځو ناصر آباد له به هم ځو معنا زاره ماله او تر مختاره تر سره غونډه نه لاړو بیا هم زه کور ودانۍ ویم په دې ناست مجمع کې به ډېرو خلکو ما ته ووټ راکړ په دې ناست مجمع کې به ډېر خلکو زه خبر کړی نه یم مګر ووټ بیې هغه ټیم زما نشان چاینکه وه پر چاینکه بهیې ووټ ول نر به نه وي را کړی ښځې به را کړی ما سره ګوا د هرې زبان د هر طبقې خلکو په دې کې زیات کار له ما سره غریبانو معنا زه سپورټ کړم له ما سره سرداران نه وو له ما سره سرمایداران نه وو له ما سره معنا هغه د لوړ لیول خلک نه وو زه شمس ورسره له هغه رنګه زما رنګه ملنګان ورکر راسره وو مګر موږ ډېر ښه رزلټ وایست سی رزلټ هم وایستې زه ولاړم پر دې حلقه باندې د شکرې دپاره هر ځای و ما ته وویل سو چې هارو جیت راځي همت ماره اوس دم ښه نوم وګټئ اوس دم د الیکشن تا ګټلی دی که پر هغه کرسۍ نه یې ناست مګر عزت تا پیدا کړه اوس دا موږ مشوره درکوو دفتر مه بندوه رابطه له ولس سره مه ختم کوه دا ما له خلکو هغه د شکرې ګیس به ولیړېدې هغه خلکو به دا راکول اکثریت ځایونو موږ ته خلکو دا وویل چې موږ ډېرو خلکو ته ووټونه ورکړل هغو دفتران بند کړل موږ ډېرو خلکو زه امید وایي هغه لاړل وروره له سیاسته یې لاس واخیستی موږ به هم ښکاره کړو مګر هغه تجاویز ما راواخیستل ما د دا خلکو ومنل ما دفتر نه کوي بند تر ننه خلاص دی له هغه الیکشنه تر ننه زموږ دفتر خلاص دی دا دفتر خاصه یو ټکانه ده څوک راځي چای کوي څوک حال کوي د چا کار دی د تاڼې کار دی فلانی کار بیا موږ یو فاونډیشن جوړ کړي موږ د هیلت دپاره یو خپله کمیټۍ جوړه کړه په هسپتال کې د مریضانو کار دی دا کمیټۍ د تعلیم سکولان په حواله کار دی دا کمیټۍ وي ډي سي دی ای سي دی ای سي اس پي دی دا کار زما دی د شمس دی زه به ورځمه دا نور چې کوم معنا نادره دپاره موږ کمیټۍ جوړه کړه نادره وین منظوره کړي 8000 نوي شناختي کارډ موږ جوړ کړ د دغه مثال تاسو ته درکومه سی دا 8000 شناختی کارډ براډ یو پسمانده کلی دی لدی زای ډیر لری دی ډیر خلکو به نیوی لیدل دا زما ملګری و 900 اوټ وی دا پولینګ په دا 900 پولینګ کې ما 470 اوټ واخست ګرد اوټ نه استعمال نور پاتې به ما خستې ای سپینه فلټر د چا د لارې بند کړی دا اوس چې موږ نوي شناختي کارډ جوړ کړ په دې اوس بلدیات کې هغه پولینګ دا شناختي کارډ چې جوړ شي دا په خپله د پیرست ایسس هغه پولینګ د برډغه دا اوس د بلدیات کې کم پیرست وي دا 1960 اوټ نو تاسو اندازه وکړئ چې برډ معنا تر نیمای زیات د خلکو شناختي کارډ نه و دا په هر کلي کې دا رنګه شناخت کارډ نه وو دا د ولس یو بنیادي ډاکومنټس دی ضرورت دی دا موږ وکړ که موږ پنډ نه دی ورکړی موږ بیسیک کم ډاکومنټس دی بی فارم دی برت سرټیفیکټ دی ډیت سرټیفیکټ دی شناختی کارډ دی د بېنظیرې پیسې ورمنظوره کړه دا دغه د کرونا په دغه کې ډي سي ته 5000 نمونه راغلي ډي سي موږ ګردو پارټۍ ته ولې لیسټونه راغلي ګردو پارټۍ 1500 1500 800 900 دا نمونه ورکړل
موږ لږ ټیکنیکل وو، ما په انجو کې هم کار کړی دی. موږ ولاړ شو، معنا هر یونټ ته موږ وویل موږ درې سوه اته شپېته یونټ جوړ په دې 15 کاله کې. هر یونټ ته موږ اطلاع ورکړه، فارم مو ورکړه، د سړي نوم، د پلار نوم، موبایل نمبر، شناختي کارډ نمبر، د دې کور څو آبادي ده، 15 کسه دي، 10 کسه دي، دا را وباس. داسې راغله، موږ به قاعده په خپل دفتر کې په کمپیوټر کې انټري وکړه، چې ورغلو خلکو لیسټونه ورکول، ما یو اس بي ورک ډي سي و تو اف ته ویل ول دا یو اس بي درواخ. په هغه 3 درسوه نمونه موږ ورکل، په دې کې کم سه کم 3000 کسانو ته د کرونا په مد کې 12000 روپۍ و دا خلکو ته میلاو شوې. د کرونا کم افیکټډ خلکو دا موږ نه یې، موږ د خدمت باندې یقین لرو، خپل شی کم نه وي، مګر سرویسیز مو عوام ته ورکړي. بیا بلدیات رالی، تر بلدیاتو له مخه زه لاړم پیپلس پارټۍ ته. پیپلس پارټۍ د پاکستان په تاریخ کې ښه پارټۍ، د ذوالفقار علي بټو یې راواخه، بیا تر بېنظیره، بیا تر نن بلاوله، دا د عوام د پاره معنا پر هر محاذ پیپلس پارټۍ د غریب عوام د حق نمایندګي هم کړې ده. په حکومت کې پیپلس پارټۍ راغلې ده، دا ملازمین دلته ناست دي. د یو ملازم تنخواه به 18000 وه، چې پیپلس پارټۍ په اقتدار کې راغله د هغه 18000 بجای 1.5% تنخواه زیات شو. هغه تنخواه لاړه 30000، د 40000، د 50000 تنخواه لاړه 50000، 50000. دا ملازم هم د سرکار مزدور دی، لکه داړیدار مزدور سی وي، دا ملازم هم د سرکار یو مازه ورکوي، دی د سرکار هغه کار. د ملازم لپاره همیشه پیپلس پارټۍ ملازمتونه هم راوړي دي، د ملازمین تنخواه کار هم کړی، د بېنظیر انکم سپورټ په ګرد به پاکستان کې واحد براډ بیس سروې بله یوه هم نسته، بی ایس پی بېنظیر انکم سپورټ چې کومه سروې وسو، او دا هغه چې کومه وظیفه وه غریبه خاندانو ته رسېږي، دا بوری دی. معنا بله ورځ موږ ورغو، 18000 زنانې په بوري کې، غریبه زنانې د بېنظیر پیسې اخلي، په هغه ګوړه براد علاج د زوی پلانی شی اوس دغه اوس پر مخ باندې هم دا اندراجونه شروع دي، خو برت سر ټکټ درزه غواړي، اوس یې نادره کوي. معنا له تاسو څخه له برت سر ټکټه سره سره بې پارم سي وي، هغه ښځه ورکلی سي دلته به خپله، دا ستاسو په ماله کې دفتر دی، دلته به خپله هم اندراج کوی سي. نو دا الریډي دا کار روان دی. یونیورسټیانې پیپلس پارټۍ په خپل حکومت کې جوړ کړی دی، سټیل میلې جوړ کړی دی، ایټمي پاور پاکستان، د پیپلس پارټۍ ګوا ډېر کارونه دي. بورای د پیپلس پارټۍ په کارو نه دی خبر، موږ دلته د پښتونخوا د ملا سیاست ډېر سوی دی، دا خلګر په هغو کې پاتې سوي دي، موږ خپله به پښتونخوا کې پاتې سوي. که نن د پښتونخوا میټینګ وای زه به اوس ډېر ښه ږغېدم. پیپلس پارټۍ کې هم دی اکه دوکه معنا چې کم کم کارونه په لاس دي، خو ښه پارټۍ ده، یو پارټۍ له بتلو پاکستانګیر پارټۍ ده، مګر فخر پکو. پیپلس پارټۍ بلاول بټو زرداری او آصف علي زرداری په بوري کې ما ته ووټ نه را پیدا کوي، په بوري کې به یې مت زه کوم او زما ملګري به کوي، بیا به دا پارټۍ له دا سیټور ګټو. پر مخ پارټۍ په اقتدار کې ده، له پارټۍ دا غواړو چې زما ضلې ته نوکری راکړي، زما ضلې ته پیسې راکړي، روډونه راکړي، زموږ د دې ولس خدمت وکړو. نو ځانو موږ هم پتر د پیپلس پارټۍ له شمولیته بعد بلدیاتي الیکشن اعلان شو. په تر الیکشن کې زه پر دریم نمبر وم، پر اول نمبر اجیتور وی، پر دویم نمبر مولي فیضالله صاحب وی، پر دریم نمبر زه وم، پر څلورم نمبر بابت لاله. په دا بلدیات ګران کار دی، د تربور له تربور سره مقابله وي، یو له یوې پارټۍ ولیاړي، بل له بله ولیاړي، خو بیا هم معنا دا خلق تر دا 50 کلو زله موږ سره خل شمولیتونه کوي. دا شمولیت پروګرام وس نه دی، دا لاغه ټیم موږ لګیا شاملو، یونټ هم جوړ کړو، خلک هم شامل کړو، خو دا شمولیتي پروګرام مونږ موږ وکړ. دا خلک له دا نورو پارټیانو مایوسو سو، پر موږ راغل چې معنا ته راس، پر دغه نوی سړی دی یو اتفاق ورسره. بلدیات موږ امپرومنټ وکړي، پرمختګ مو وکړي، بلدیات موږ ګردې پارټۍ شات. حاجي تور مم شاته کوي سو، خدای منیسټر ډي سي د دوه
انتظامیه د دوا کاپی د دوا پر سلور سوا اوټه باندې دا شکارې سلور سوا اوټه باندې چې تور ځان ته جلا یونین جوړ زموږ یو وارد 1960 اوټ دی د دو سلور سوا اوټه باندې جلا یونین دی سورلس اوټه باندې هم واټستا پر اویا اوټه هم واټستا دا دا کلای سی مړکې عدالته ترکې نه وي دا کوار باندې سورلس اوټه دی وارد یو کور ترک پراته ول واډې پر جوړ کړې هغه د خکلای پکې را تا پر سو منیسټر معنا ځان ته د بلدیاتو لیاري دغه په بازار کې دی لمر مو کاول لالچو هر کور کې معنا کاغذ جمع کوم د جتور کونسلر ته وټ نه کوي ور بیا جتور مشته نو کری نه راک سیکو دغه جبار سی ولیاړ دی سیکو سی وټ ورکو ور په دې لالچ خلګو لالچ وکي د منیسټر لیاز وکي مګر منیسټر سره قوت نه و کنن بلدیاتی لکه هر رنګ چم وکي هغه کړ دلته وټه ک بازار لکه راوتې خلک پر درخان کامیابی درازي اوس کېدای چې آیا نظریه